عن كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احضروا المنبر فحضرنا فلما ارتقى الدرجة قال آمين فلما ارتقى الدرجة الثانية قال آمين فلما ارتقى الدرجة الثالثة قال آمين فلما نزل قلنا يا رسول الله لقد سمعنا منك اليوم شيئا ما كنا نسمعه قال إن جبريل عرض لي فقال بعد من أدرك رمضان فلم يغفر له قلت آمين فلما رقيت الثانية قال بعد من ذكرت عنده فلم يصلي عليك قلت آمين فلما رقيت الثالثة قال بعد من أدرك أبويه الكبر عنده أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة قلت آمين أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. حدیث مبارک کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ہے. دے فرمائی چې یو پیرا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمائی چې منبر ته نږدې شئ. او صحابه کرام فرمائی چې موږ منبر ته نږدې شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د منبر په پیله پوړای باندې قدم مبارک کې خو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل آمین. بیا چې په کله دویمه پوړای باندې قدم مبارک کې خو نو بیا فرمایل آمین. او په دریمه پوړای باندې چې قدم مبارک کې خو بیا فرمایل آمین. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خطبې نه فارغ شو د منبر نه کتر راکوش شو نو موږ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه تپوس وکړو چې نن موږ ستانه د منبر ته خاتلو په وخت کې داسې خبرې واورېدې او داسې څه واورېده چې دې نه مخکې موږ نه واورېدې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد وفرمایل چې په دغه وخت کې جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام راغلی او چې کله ما په د منبر په پیله پوړای باندې قدم مبارک کې خو نو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام وفرمایل هلاک او تباه دي شي هغه سړی چې په هغه باندې د رمضان مبارک میاشت تېره شي او د هغه مغفرت ونشي. نو نبی علیہ السلام فرمای ما او فرمایل آمین. چې کله په دویمه پوړای باندې ما قدم مبارک کې خو نو بیا جبرائیل علیہ السلام فرمایل چې هلاک او تباه دي شي هغه سړی چې هغه مخې ته پیغمبر استانو واغستل شي او د پتا باندې درود نو نو ما فرمایل آمین. په درېمه پوړای باندې چې کله قدم مبارک ما کې خو نو جبرائیل علیہ السلام فرمایل هلاک او تباه دي شي هغه سړی چې د هغه په مور او پلار دواړه یا په دواړو کې یو چې کوم دغه بوډاوالي ته ورسېږي او د هغو داسې خدمتونه کې چې خپل ځان په جنت ته داخل کړي نو ما فرمایل آمین. نو په دې حدیث کې جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام درې خیرې وکړي او په درې وړو خیرو باندې آمین چې کوم د نبی علیہ السلام فرمایل. الله تبارک وتعالى دې درې وړو ګناهونو نه موږ محفوظ او ساتي. ځکه دعا جبرائیل علیہ السلام کړه چې د الله تبارک وتعالى مقربه فرشته ده. د مقربه فرشته خیره داغه په قبلېدو کې شک هم نشته او بیا په هغه باندې آمین ویلو هغه نبی علیہ السلام ده. نو په دې کې څه شک هم نشته. آمین معنی دا استجب دعاءنا یا الله زموږ د دعا قبول کړي. نو دې د وجنه د سورۃ الفاتحه چې کله انسان په مانځ کې وای نو د دې دا چې کله پوره کې او داغه نرستو بیا سورۃ شروع کړي نو داغه نمخ کې چې کوم ده آمین ویل پکار ځکه داغه نمخ کې دا سورۃ الفاتحه کې د الله نه دعا وغوښتله اهدنا الصراط المستقیم یا الله ما تسمى لارو خیر صراط الذین انعمت علیهم یا الله هغه خلق په لار باندې ما روان کې په کوم خلق باندې تا انعام کړ دې غیر المغضوب علیهم ولا الضالین یا الله د گمراهانو او د غلطو خلقو په لار باندې او دا خلقو په لار باندې ما روان نه کې چې په کوم باندې ستا غصه او غضب ده. نو دا دعا انسان د الله نه غواړي او چې کله دا دعا وغواړي نو بیا په اخر کې آمین وایي. نو دا سورۃ الفاتحه کې یو سړی د دم په تور باندې په چا باندې وایي نو سړی باندې دم اچي او بیا د سورۃ الفاتحه تلاوت کوي نو بیا آمین نه دی ویل پکار. لیکن چې کله اسه تلاوت کوي یا په مانځ کې تلاوت کوي نو آمین ویل چې کوم د سنت دی او بیا په مانځ کې ویل پکار دی. او بیا امام پسې خاص طور باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي کله چې امام قرات کوي سورۃ الفاتحه وایي او دې پسې چې کوم د امام آمین وایي او د سره مقتدیانو آمین وایي نو نبی علیہ السلام فرمایي من وافق تامینه تامین الملائکه غفر له ما تقدم من ذنبه. د چا آمین چې کوم د فرشتو آمین سره یو شو الله دغه بخنه او مغفرت وي.
نو کله چې امام آمین وای نو په دغه وخت کې فرشتي هم آمین وای. نو چې د امام آمین د فرشتو آمین سره یو ځای شو او د مقتدیانو آمین د فرشتو آمین سره یو ځای شو، الله پاک دغه بخښنه او مغفرت وکړي. نو څومره لوی فضیلت دی. نو دې وجه باندې چې کله امام سورۃ الفاتحه وایي او کوم منځونو کې په زور باندې قرات کیږي، نو د سورۃ الفاتحه د وروسته چې کوم دی مکمل شي نو هغه د وروسته آمین دا ویل پکار دي، امام لوم ویل پکار دي، مقتدیان لوم ویل پکار دي. د سنت طریقه دا د نبی رسول الله والسلام نه ثابت دي. نو نبی رسول الله والسلام په دې درې ورو خیرو باندې فرمایل آمین. نو د نبی رسول الله والسلام په دعا په دې آمین ویلو کې چې کوم دی اشکم نشته الله تبارک وتعالى چې کوم دی دا قبلي خامخه او خیرو کولو والا جبرائیل علیہ السلام. نو په دې کې د ټولو نه ولومبه چې کوم دی نو نبی رسول الله والسلام جبرائیل علیہ السلام چې د چا په باره کې خیره وکړي نو دا هغه سړی په باره کې چې په هغه باندې د رمضان مبارک میاشت تېره شي او د هغه بخښنه او مغفرت ونشي. نو د رمضان المبارک چې کوم دی دا یو د بخښنې میاشت الله تبارک وتعالی وړو وړو اعمالو باندې د انسان د بخښنې دپاره سبانه چې کوم دی هغه لټوي. نو چې انسان الله تبارک وتعالی دا موقع ورکړي نو الله تبارک وتعالی د دې موقع انسان له فائدہ او چتول پکار دي. ځکه چې الله تبارک وتعالی انسان اعمالو ته نه ګوري چې دا عمل غټو کو وړو کې وو. الله تبارک وتعالی دې ته ګوري چې دا انسان د عمل څومره په اخلاص سره وکړو او د دې په زړه کې چې کوم دی د عمل څومره جذبه ده. لکه قیامت پر ورځ باندې چې کوم دی الله تبارک وتعالی د انسان اعمال چې کوم دی دا به وزن کوي. نو په دې کې به یو انسان داسې چې دغه نیکیانې چې کوم دی دا به کمې شي، د اعمالو تله چې کوم دی نو دا به د نیکو اعمالو تله چې کوم دی دا به سپکه شي. نو دا انسان به پریشانه شي چې زه خو جهنم ته ځم. نو ناڅاپه به چې کوم دی نو یو تیلی راشي او هغه به د ده پرې تله کې ولګي. نو د ده دا تله چې کوم دی دا به درنه شي. نو چې دا کله درنه شي نو دی به دله به الله تبارک وتعالی د جنت فیصله وکړي. دی به الله ته وایي چې الله زما د نیکو اعمالو دا تله چې کوم دی دا خو سپکه وه او دا څه شی په دې کې ولګېد دا څنګه درنه شوه. نو الله تبارک وتعالی به ده ته وفرمایي په جواب کې چې دا په دنیا کې یو سړی مړ او د هغه په قبر باندې چې کوم دی نو دا یو موټی خاوره غورځولې وه. نو هغه خاوره چې کوم دی نو دا نن راغله او ستا په اعمالو کې ولګېده او ستا د اعمالو نیکو اعمالو تله چې کوم دی هغه یې درنه کړه. نو یو موټی خاوره غورځول دا څه شی دی؟ څوم دی؟ لیکن چې الله تبارک وتعالی د انسان بخښنه او مغفرت کوي او د هغې دپاره الله تبارک وتعالی ګانه ګوري، یو وړوکی غوندې عمل چې کوم دی د هغه د بخښنې ذریعه او سبب الله تبارک وتعالی وګرځي. لکه په کور کې وتړله، دا هم د نبي اسلام حدیث دی. نو کور کې چې کوم دی وتړله او هغې له خوراک څکل څه شی نه ورکړه او دغه شانتې هغه مړه شوه، نو هغه نیکه زنانه الله تبارک وتعالی هغې دپاره د جهنم فیصله وکړه. نو یو زنانه بدکرداره او الله تبارک وتعالی صرف د سپي لکه اوبه ورکولو باندې الله پاک د هغې مغفرت وکړو. یو نیکه زنانه و الله تبارک وتعالی صرف د یو پیشو باندې ډوډۍ بندولو په وجه باندې الله تبارک وتعالی هغې دپاره د جهنم فیصله وکړه. نو د دې نه معلومه دا شوه چې الله تبارک وتعالی د بخښنې دپاره معمولي بانې لټوي. لکه زبیده چې کوم دی دا یو ډېره نیکه زنانه تېره شوې ده او دې چې کوم دی نو د مسلمانانو دپاره د اوبو یو نهر چې کوم دی دا جاري کړی او دا دومره نیکه وه چې د دې په باره کې راځي چې کله به د حج موقع راته نو حج په موقع باندې به چې کوم دی نو دی ډېر ښه د زرګاو په حساب باندې خلک چې کوم دی دی به حج لري او دغه شانتې غریبانانو چې کوم دی د هغې مدد به یې کوو او ډېر ښه خلک دی عمرو او حجونو باندې چې کوم دی دی لېږلي. نو دا چې کوم دی نو چې کله مړه شوه د مرګ نه وروستو دا چې کوم دی خاوند په خوب کې ولیدله او د دې متعلق دومره راځي چې د دې نوکران 2000 یا 3000 د دې نوکران او د خپل خاوند ته دا ویلي چې کله هم نوکر ساتي نوکر چې کوم دی دا به د قرآن حافظ ساتي. عام سړی به چې کوم دی نوکرۍ کې دلته نه لګوي، کم نوکر هم ساتي نو هغه به د قرآن حافظ وي. نو 3000 یا 2000 دا د دې خادمان نوکران دا ټول د قرآن حافظان وو. دومره زیاته دا نیکه وه او پرهیزګاره وه. نو کله چې دا مړه شوه نو خاوند خوب کې ولیده نو تپوس یې ترې وکړه الله تبارک وتعالی د سره څه معامله وکړه. نو هغې ته وویل الله تبارک وتعالی مخې ته چې کله لاړم الله تبارک وتعالی ما ته وفرمایل چې ستا بخښنه خو نن نشته دی، که ستا دا سوچي چې ما خو ډېر زیات حجونه او عمرو له مې خلک لېږلی دی او دومره نیکیانې مې کړ دي او خلکو له مې د اوبو بندوبست کړ دی، دا هر څه چې کوم دی د دې توفیق خو تا نه ما راکړی، په دې کې خو ستا څه کمال نه و.
اوس الله تبارک وتعالى مونږ ته دا شان دی وي چې تا دا موضوع کړ دي نو تاسو څه معلوم پدې کې نو دا خو چې کوم د تعالی ما توفیق راکړي موږ خو څوک نشو کولای او دا الله په توفیق باندې موږ کړ دي نو چې الله وایي توفیق د لمارا کړ دي ځلې نه بخم دا خو زما په توفیق باندې تا کړ دي نو بیا خو چې کوم د موږ دا شان دی بلاړ هغه نه کانه چې کوم کړ دي هغه بلاړ شي زموږ نه ځای وشي نو دې الله تبارک وتعالى دا شان دی چې ستاره خو دا څومره چې عمل تا کړ دي زما په توفیق باندې کړ دي دا خو تعالی ما توفیق راکړ ستا بخنه خو نشته نو دا الله تبارک وتعالى انسانانو ته خور د پاره او عبرت د پاره چې کوم دا یو خوب دا غي خونولې د الله باندې خو بیا د الله تبارک وتعالى و استا په یو عمل باندې بخنه او مغفرت کوما چې هغه ستا په وهم او ګمان کې او ستا په ذهن کې ووم نه چې عمل سره نو دې تاسو کو چې الله کوم عمل نه الله تبارک وتعالى ته فرمایي چې کله ته یو ورځ کور کې ناشته وي ډوډۍ دې خوړل او سر چې کوم دستا بربټ کو نو په جمعه کې بانک شروع شو نو د بانک आवाज چې کله شروع شو او تا د بانک आवाज واوري نو تا چې کوم دې ډوډۍ خوراک ډوډۍ دې خوړل دې ذکر ولې کې واپس دې کې خلا او دا سوچ دې کو چې د الله نوم غستل کېږي نو لکسات چې کوم دې نو زه دا ډوډۍ خوراک بند کما او زه د خپل سر چې کوم دې دا پټ کو چې د الله نوم غستل کېږي نو زه څنګه چې کوم دې نو زما سر به بربند کې او د الله نوم غستل کېږي نو په دا عمل چې کوم دې زتا بخم نو یو طرف ته چې کوم دې دومره خلک حجونو ته ورولې خلکو له چې کوم دې نو وې ونه هر په مکه کې وخو هغه ټول الله تبارک وتعالى رسو کړو او دا یو عمل چې دا په ځای کې کوم چې الله زما په دې باندې مغفرت او بخښنه کوي الله تبارک وتعالى او بخښنه نو د دې چې کوم دې معلومه ده شو چې الله تبارک وتعالى د انسان د بخښنې لپاره وړې وړې خبرې چې کوم دې غلطي نو په هغه وړو خبرو کې یو د مبارک میاشت الله موږ راکړه نو په دې کې یو وړو کې عمل چې کوم دې دا څومره زیات اجر او ثواب نو چې په دې کې یو انسان چې کوم دې هغه د الله تبارک وتعالى د بخښنې او مغفرت نه محروم پاتې شو نو دا انتهایی بدقسمت انسان دی او د لپاره چې کوم د جبرائیل علیه السلام خیره کړ دی الله لري تباہ او برباد کړي دا انسان چې په دا مبارک میاشت راشي او دا بخښنه او مغفرت وشي نو دې د وجنه دا مبارک میاشت په دې کې د الله تبارک وتعالى عبادت طرف ته توجه وکړه ګناهونه خپل ځان بچ ساتل پکار دي غیبت چغلخوري دروغ وي دا شانت چې کوم دنو جګړې کول او دا شانت نور چې څومره د ګناه کارونه دي ډېر شه خلک چې کوم د رمضان مبارک په میاشت کې د ګناه کارونه شروع کړي زړه په دې کې ټایم نه پاس کیږي نو ګناه کارونو طرف ته لاړ شي څوک چې کوم د غانې په کې اوري ټایم پاسای لپاره چې کوم د غانې به وي څوک چې کوم دنو په کرکټ باندې چې کوم دنو خپل روزه تیري دا مبارک میاشت په دې مبارک میاشت کې چې یو انسان دا کله کرکټو پسې زی کله چې کوم دنو جواریانو پسې زی او کله چې کوم دنو غانې او په هغه باندې دا مبارک میاشت لري دا انتهایی بدقسمت انسان دی او دا څه خلکو د پاله چې کوم دنو جبرائیل علیه السلام خیره کړو نو دا خو مبارک میاشت په دې کې عبادت او عبادت کا فارغ شوي کله ستنه شوي عبادت د نور نه کیږي نو آرام پکې او کا آرام باندې کېنا لیکن دې فضل کارونو پسې مزه دا خو ټول فضل کارونه دي دې د وجنه په دې مبارک میاشت کې خپل ځان د دې فضولیاتو نه لري ساتل پکار دي صرف او صرف چې کوم دنو د الله تبارک وتعالى عبادت او چې دا غي نه فارغ کیږي نو بیا چې کوم د خپل دنیوي سفاري نو هغه او چې هغه نه نو بیا چې کوم دنو پارام باندې ځان نکینو فضل کارونو پسې تل چې کوم دنو هغه خبره نه ده نو چې انسان فضل کارونو پسې زی او فضل کارونو چې کوم دغه د کول شي نو بیا چې کوم د الله تبارک وتعالى عبادت ولې نه نو دې وجنه په دې مبارک میاشت کې د الله تبارک وتعالى عبادت چې څومره د انسان په توفیق کې الله تبارک وتعالى غره استطاعت ورکړي نو هغه فقار دا چې هغه الله تبارک وتعالى عبادت وکړي او د الله تبارک وتعالى د رضا والا اعمال وکړي هغه چې په څه طریقه باندې انسان دې ته سوچ نه کوي چې یاره دا